بسم الله الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چہچ کئی سکوتا ہی پک نہ کئی لہاری او سیز پک خیال ساتی ارکان و واجبات خپسی طریقے سر ادا کئی دی چہ دا حج نہ واپس سیدھا سی طریقے سر واپس کی گی لکہ چہ دے اس دا مور نہ پیدا شو دے یو گنام نہ لکڑے دق حساب لدے دا گناہ نہ سپارا زی. یا اللہ چہ سوک حج لروان دے خدای پاک حج قبول کی او چې څوک نی ته خدای پاک د حج توفیق ولا ورکړي. مایوسی نه ده پکار. بعض خلک وایي چې یاره بس قسمت کې مې نه وو او زه لاړم، لیک د پریشانۍ څه خبره ده. دلته چې هم تاله د حج ثواب خدای پاک برابر درکړي. هغه څنګه؟ دا خو د شریعت ښکلا ده، پریشانی په څه خبره باندې ده. زما رب چې څه لیکلي د دنیا ټول طاقتونه یو شي هغه شي نشي بندولی. زما رب لیکلي چې دی به حج د پاره ځي ټول طاقتونه یو ځای شي هغه د حج نه نشي منی کولی. یا د چا لیک کړی چې هغه به حج له نه ځي د دنیا ټول طاقتونه یو ځای شي هغه حج له نشي تللی. زه تاسو ته پنځه داسې وړې وړې خبرې کوم صرف او صرف د هغه خلکو دپاره چې څوک نشي تللی د هغې د تسلۍ دپاره. تا سره چې د حج د تللو هېڅ طاقت نشته دی. هر هغه څوک چې اودس وکړي او د مونځ په تکل کې د فرض مونځ په تکل کې جومات طرف ته روزي د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی. جومات ته چې دی روان د مانځه دپاره د ده مثال داسې لکه چې احرام یې کړی حج دپاره روان دی. د ده اجر د هغه کس برابر دی چې احرام یې کړی حج دپاره روان وي. دویم عمل، یو کس اودس کړی دی جومات ته روان شولو په دې غرض باندې روان شو، نیت یې دا دی چې هلته جومات ته لاړ شم سبا زده کوم یا به چاته سخیم. دته دومره اجر میلاویږي چې څومره پورې یو قبول شوی حج والا ته میلاویږي. اوس محرومي سره پیسې نشته دی نو څه چلی شو، ثواب خو هماغومره یو شانتې برابر دی. درېم عمل، یو کس د سحر مونځ د جمعې سره وکړلو بیا د الله په ذکر کې مشغول شو بیا نور راوختلو، د نور راوختلو نه پس بیا د دوه رکعته نفل وکړل نو د دې کس ثواب د یو حج او د یو عمرې برابر شو. څلورم عمل، صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي یا رسول الله د مالونو والا خو بس اجر وګټلو ځکه چې هغه حج کوي مونږ نه کوو، هغې زکات ورکوي مونږ زکات نه ورکوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل څه خیال دی چې زه تا د داسې عمل وښیمه چې هغه ته کې ته به د هغې نه هم زیات بلند مقام باندې. اصحابو تپوس وکړو چې کوم عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې فرض مونځ وکړي او د هغې نه پس درې دېر ځل سبحان الله، درې دېر ځل الحمدلله او سلور دیر ځل الله اکبر. اوس هغه صحابه چې کوم سره دا فکر و چې یاره زمون د اجر مونږ نه ضایع نه شي، هغې دا تپوس نه کړی چې یاره بس ټول مالونه حالونه خودي سری دي. د اصحابو خواهش ده چې یاره زمونږ د اجر د دې د اجر برابر راشي. هغې خو د راز په ټولو والا نه اوس خو چې دینو معمولی نه معمولی تجارت وي د چا نو هغه چا ته خپل راز نه اوټ کوي. عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ نه چا تپوس کو چې یاره مونږ دا خپل راز ښکاره کړه تا ته الله پاک دا دونه منافعه څنګه درکړه ده. عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل چې نورو ته مرا آواز کا، راز زما دا دی چې ما تر اوسه پورې په کاروبار کې دروغ نه دی ویلي، ما اوسه پورې د تجارت د وجې نه فرض مونځ نه دی پرېښی. درېیمه خبره دا چې ما تر اوسه پورې په خپل مال باندې چرته نشه نه ده کړی، ما د خپل مال د نبی په سنت طریقه باندې خرچ کړی دی. د دې ویډیو نه دا خبره حس کیږي چې یاره چا د عمرې او د حج وس نه کیږي نو د هغه په وس کې خدا شته دی که نه، چې یاره دې ذکر وکړي پابندۍ سره ذکر وکړه، د حج عمرې ثواب به ته خدای درکړي او نور سم چې نشي کولی صرف نیت وکړه. یا الله مال مال راکې په دې غرض چې خدای پاکه زه حج وکړم. حدیث مبارک کې دی چې څوک نیت صحیح کړي روغ نیت کوي په دې روغ نیت باندې به د قیامت په ورځ باندې داسې خلک وي چې هغوی به حج نه کړی او د هغې په عملنامه کې به د حج برابر ثواب لیکلی شوي. دوستانو دا ویډیو ډېر ملګرو سره شیر کړي چې د چا په وس کې حج او عمرنی چې کم از کم د دې پنځو اعمالو نه خبر شي او په خپله زندګۍ کې را